السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریز زم تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو پته د موږ د کورل را سیریز شروع کړی دی نن موږ ان شاء الله په کورل را کې د ټیکس ټول صفات موږ سټډي کړو هغه نه بعد ما ویلو چې را د ټیکس په موږ سرکل فارم کې څنګه لیکو پیراګراف کې به ټیکس څنګه لیکو په هغه باندې زه تاسو ته خبر کوم صحیح دی ګورم کورل را کولاو کله هیر یو کین سی دا چې کوم ټیکس تاسو لیدلی شي مطلب موږ لیکلي دي چې یو کین انسټیټیوټ اف کمپیوټر ساينس اینڈ انګلیش لرننګ سنټر پېښور سمه خسته په یو سرکل فارم کې موږ سره لیکلی شوي دي صحیح ده دا څه ټیکس به موږ څنګه لیکو یاره موږ پیراګراف ټیکس څنګه لیکو یو موږ سره هیډینګ ټیکس مطلب نارمل ټیکس دی که ته راشي دا ټیکس ټول راولو دی چې سمپل کلیک وکړي نو دا ټیکس کال مطلب نارمل ټیکس ما ځای کې سپوز کې حسان ولیکو او چې څه قصه ته لیکي مطلب دا یو هیډینګ ټیکس شي یو نارمل ټیکس شو ایز یو ویشته ولا سایز دی ته ولی شي بوړ کولی شي ته څه غواړې هغه مطلب ته داسې کولی شي صحیح شو هغه فیچر اپلای کولی شي صحیح شولو بل یې موږ سره که زه راشم موږ سره مطلب پیراګراف ټیکس دی پیراګراف ټیکس کوم ځای کې دی هغه هم دا ټیکس ټول دی هم دا ټیکس ټول دی خو که دا ټیکس ټول ته کلیک ونه کړې او د کلیک په ځای ډریګ کې سو نو چې ته کله ډریګ کې تاسو پیراګراف ټیکس راشي و دې ځای کې ته خپله خبره ولیکه مطلب ته پکې څه لیکي نو زه ګوره دې ټایم کې زه راځم مایکروسافټ ورډ ته رالم او د دې ځای نه دا ټیکس نه دا ما دې ځای نه کنټرول سی کړو او دلته رالم او دې ځای کې مې څه کړلو دا مې ځای کې کنټرول وي کړو تاسو لیدلی چې دا مې اوکې کړو دا ټیکس ما سره دلته راغلی صحیح شو که اوس یو کس وي چېرې ما سره سپوز کې مایکروسافټ ورډ نشته دی او زه مطلب هسې یو ډیمي ټیکس ما ته پکار دی نو دا به زه څنګه کوم ځای نه راولم انټرنیټ پکې ما سره نشته یس جي څنګه چې موږ سره په مایکروسافټ ورډ کې مطلب ډیمي ټیکس موږ ته میلاویږي ایکول آر ان ډي یا مطلب لورم چې کوم فنکشن دی دلته هم تاسو ته میلاویدلی شي تاسو به داسې چلو کړئ چې رایټ پیراګراف ټیکس چې کله اخیستی نو رایټ کلیک به وکړئ چې رایټ کلیک وکړئ دا انزرټ پلیس هولډر ټیکس په دې باندې به کلیک وکړئ تاسو ته به دې ځای کې یو ډیمي ټیکس راشي ډیمي ټیکس مین مطلب ته چاته ډیزاین جوړې بینر جوړه کې ته از ایگزامپل مطلب اسه د شومن اسه یو ایگزامپل کاسته ورکې چې ریل خبره نه کې نو دې ټیم موږ ډیمي ټیکس یوز کوو صحیح شي نو دا شان تاسو ډیمي ټیکس اغستلی شي د رائټ کلیک هیلپ په هیلپ سره صحیح دی ګوره ما ډیمي ټیکس واغس نو په دې کې ورم څه چي مطلب په دې پیراګراف ټیکس کې په دې کې موږ یو اسانته دی چې راته کې د ناتل شي الایمنټ هم ایزیلی سموث لیکولای شي بلکې تاسو د الف الایمنټ والے مکمل ډیر زبردست راغلی ور مکمل لاسي سټریټ فارم کې موږ سره راغلی نو دا پکې مطلب یو زبردست فیچر دی او تر راشه ګوره دې کې دا نو ور فور جسټیفای دا کوم نه پکې خولي خولي دي نو دې د وجه موږ څه کوو د جسټیفیکیشن د فارا یا د الایمنٹ د فارم پیراګراف ټیکس یوز کوو صحیح دی هغه نه په دې کې فیچر دا کته بولټ اپلای کنه سو کې یوز بولټس هم یوز کولای شي نمبر بولټس یوز کولای شي الته راشه دا ټول کته ډراپ کیپ کمانډ یوز کړئ څنګه په مایکروسافټ ورډ کې ډراپ کیپ دی نو سو ته ډراپ کیپ هم یوز کولای شي پیراګراف ټیکس کې خو بټ اټ از ناٹ مطلب دومره نه یوز کیږي دا موږ سره دا ټول کارونه تاسو مینولی کولای شي او بل چې کوم د بولټس نه بولټس نارمل مینولی رالو خپل خاطر کار کوم څنګه د دې مخکې ویډیو کې تاسو په بولټس باندې خبره کړې و اوس ګوره دا هم سره پیراګراف ټیکس خبره وه اوس زه راځم مطلب که دا نارمل ټیکس راولم په دې ټیکس کې نور هم سره څه فیچرز دي مطلب زه غواړم چې زه ټیکس ته سټروک ورکړم آوټلاین ورکړم دا آوټلاین دا سټروک په زه د کوم ځای نه ورکوم نو دې دپاره به ته څه وکړې ته به راشي وینډو مینیو ته او دې کې به ډاکر کې کلیک وکړې او دې کې دا ټیکس نه دی دا کنټرول ټي والا دا به آن کې دا چې څنګه آن کې دې کې به تاسو د ټیکس پراپرټي راشي د په ټیکس پراپرټي کې د ټول نه په دې فینل کې د ټول نه پیله خبره هم سره د کیلیبري شوله مطلب سوري د فان خبره شو دې ځنه ته فان چینج کولی شي صحیح شو او دې ځنه یو کین چینج اټ سایز دا الریډي موږ دې ځای کې ډیسکس کړي دي دا ور نارمل اټالیک بورډ دا ټول خبرې موږ الریډي سټډي کړو دا مطلب دې کې موږ سو دا څه ټریک پکې نشته صحیح ده دې کې تاسو ګوردا کمانډ سره اپ ده دا به اپ چې کله سټاټیک سلیکټډ نه زه چې کله ټیک سلیکټ کوم دا به راسي آن شي دا موږ لسه کې مطلب دا کمانډ څه کار دا رینج کرننګ دا موږ د دې ورډز یعنی د دې ازمن چې کوم ټیکسټ د کریکټر موږ کې سپیس کوي ورزه پکې راسي سپیس کوم ورغواړم سو یو کین ډیکریز د سپیس بټوین د کریکټرز تاسو دا سپیس انکریز کولای شي او ډیکریز کولای شي کله تاسو ټیکسټ انټرنل سلیکټ کړئ مطلب دا سم سلیکشن هم آن کړئ صحیح ده کرننګ د لارې کولای شي کته وړي انډرلاین سو یو کین گو پر انډرلاین یو هیو سم سورټ اف انډرلاین پکې څو قسم نه دي چې کوم قسم د خوخي تاسو کولای شي هغه کولای شي کنه انډرلاین په دې کلیک کنه انډرلاین نشي د دې زرم ته کولای شي صحیح به کې موږ سره فاونټین فیل او دا وګوره که فاونټین فیل کو داسې ټو کلر سپیلنګ به راشي دا موږ سره یو قسم نه ټرانسپیرنسي ده نو ټرانسپیرنسي موږ لا نه ده سټډي کړې هغې د وجې به تاسو ته دې کې څه مشکلات دي خو زه په دې باندې زه خبره نه کوم که ته غواړې چې یاره ټو کلر ورکړې نو سو یو کین گو پر د دې ځای نه ته څه کولی شي هغه کلرونه چینج کولی شي صحیح شولو د دې دا سپوز که زم یو سایډ ته داسې څه وشي یو سایډ ته سپوز ریډ کلر راشي او بل سایډ ته بلیک شي دا ما دې ځای نه اوکې کړم داسې موږ سره بلیک کلر راشي دا بلیک اوس بره دی او دا ریډ لاندې دی زم یاره دا دې الټه شي ته چې کله دلته کلیک وکړې دې ګوره ما کلیک وکړو صحیح شولو داسې دا به دې نه ریورس کړي چې دا ریورس کړي اوس به څه شو ریډ موږ سره بره شو دا مطلب بلیک څه شولو دا لاندې شولو دا قسمه کارونه ته څه کولی شي د دې ځای نه کولی شي هغې نه علاوه که ته بیکګراونډ ته دې کلر ورکړې د دې ځای نه ته بیکګراونډ دا قسمونه دي کوم قسم فاونټین ټو کلر پیټرن نو ځکه مطلب فاونټین والم او زه دلته راسم ګوره په دې باندې داسې کلیک کوم د دې ځای نه سنګل کلر داسې ورکولی شم دا ګوره موږ سره سنګل کلر شو صحیح شو تاسو داسې لیدلی شئ ګوره موږ سنګل کلر هغې نه علاوه که ټو کلر ما ته پکار دي زه به دې ځای نه
کلیک کوم په دې براسه ډبل کلیک تاسو کې تاسو دې نه سکولای شي ټو کلر هم اپلای کولای شي هغه ته ځنه ورته صحیح دی به نه وخت ته پیټرن میټر نو کې کوم سره ټو کلر پیټرن هم را سره دي او مختلف قسم یو کین گو فار دا مطلب موږ یوز یې سره ارم هم د بار نه دا وګړه پیټرن ته دې نه اپلای کولای شي صحیح شي هغه نه علاوه کته سټروک ورکه مطلب سټروک مونږه څنګه ورکو ها اوس ګوره سپوز دا ټیکس دی دا ما لاس سلیکټ کو دا ګوره دا ما پیټرن ورکړی دا پیټرن ما مکمل دا ټیکس ډیلیټ کو داسې او دلته ران یو نو ټیکس لیکم سپوز کې ما یو کې ولیکو داسې او دا مې داسې سایز نه ده اوس ګوره دې ته سټروک دا پکې موږ سره امپورټنت پوینټونه دي ته به کنټرول ټي د کیبورډ وی دا پینل به تاسو سره کولاو شي او دې ځنه ګوره ته سټروک هیر لاین سټروک دا ګوره مطلب سټروک را له اصل کې کلر د دې بلیک دی پته نه لګي زه به دا کلر څخه دا برټ کوم چې تاسو شو شي هیر یو کین سو سی تاسو لیدل شي دا سلیکشن د سټروک دی ته ور اپلای شوی دی دا سټروک لزه سپوز دا هیر لاین ډیر کم دی نو زه به لږ زیات کوم دا څو ګوره سټروک مون سره لږ زیات شو تاسو دې ځای نه څه کولی شئ سټروک هم اپلای کولی شئ یو کین گو فار اټ سټروک مطلب ایزیلی تاسو سټروک خپل ټیکس لا د کنټرول ټي د لارې تاسو ورکولی شئ صحیح دی نو زه امید لرم دا کوم کنسپټ به ستاسو ذهن کې راغلی هغې باندې به تاسو پوه شوي ټیکس کې یو نور هم یو څو فیچرز دي مطلب ګوره د دې ځای نه ما دا بیرته ختم کو د دې ځای نه دا ما کلوز کو که زه راشم دا یو کې مطلب ما داسې لیکلې ده ما کنټرول سی کړه او کنټرول وي مې کړله او داسې لږ مې داسې د دې سایز ښکته کو او دې ځای نه مې دی له دا ټیکس ګوره موږ سره یو فیچر دی مطلب د دې مې کاپي واخیسته او دا مې څه کړلو هغه مې کلر بدل کړم دا موږ څه شي مطلب یو افیکټ تاسو اپلای کیږي کله داسې بار کوم ګوره یو بل افیکټ شو داسې کله داسې لیفت سایډ ته کوم یو بل افیکټ شو موږ سره داسې نو یو کین گو فار دا افیکټ څه کولای شي هغه اپلای کولای شي هغه نه ولا کوم چې ګوره موږ سره بلیک دی کله ما بر راوړو شپ پیج اپ سره مطلب داسې دا ګوره شپ پیج اپ سره ما بر راوړو او ګوره دې داسې کلر ریډ کوم سپوز ورته ما څه یو افیکټ بشي صحیح ده هغه لاندې کوم یلو دی هغه ما سپوز کلر بلیک کو داسې یا زه داسې دا رازوم کوم داسې دا ما رازوم کو دا مې دې نه سلیکټ کو دې ما کلر بلیک کو نو ګوره موږ سره افیکټس دي نو د دې ځنه تاسو کولای شئ دا اپلای کولای شئ نو یو کې چې ټک خبر وکړئ صحیح شو دا یو افیکټ دی یو کین گو فار اټ مې بي تاسو کله کله داسې لیدلی صحیح شو خلکو کاپي اغستې او ټیکس داسې ډبل شان دي شو کیږي اوس راځم چې دې تر راځم چې موږ دا ټیکس دې کې دا به څه طریقې سره داسې ټیکس څنګه لیکلی شي صحیح شو نو ګوره دا چې کوم دا باندې نه څه کوم باندې نه ختم کو تاسو ورشي پهله به سرکل راولي الیپس پر راولي صحیح شو دا سرکل به تاسو کنټرول سره ډرګ کړئ سره کنټرول سره به ډرګ کړئ صحیح ده او دې ته زره ما یو کې مطلب دا ټیکس ټول مې راواغوس تاسو به خیال کوئ دا ټیکس کدی فارم کیو کلیک بنه کوئ مطلب دا نارمل د ټیکس فارم دی دا چې کله ګوره دا کرسر نه دا شکل یې لږ بدل شو ګوره د ایجز ته ووختلو دا وګوره داسې کرب شکل ده دې فارم کې په دې سرکل کې داسې کلیک وکړي او زه راغلم دې ځای کې ما ولیکو چې یو کې انسټیټیوټ اف کمپیوټر ساینس اینډ انګلیش لینګویج سنټر پېښور دا وګوره دا ټیکس ما ولیکو خو که دا ټیکس تاسو وګورئ مطلب دا مکمل سرکل فارم کې موږ سره رانللی اوس سپوز کې تاسو څوک ټیکس لیکئ هغه کې دی چې سرکل مکمل سرکل پوره شي ولټه په یو بل اورلیپ شي هغه مسله به څنګه حل کوئ یا که تاسو مطلب ټیکس مطلب سایز زیات وي سرکل سایز زیات وي او صحیح ایګزیکټ رانه شي دا مسله به تاسو څنګه دې ټایم کې حل کوئ ګوره دا ټیکس به تاسو سلیکټ کړئ کنټرول ای سره داسې سلیکشن به وکړو دې ځای ته چې کوم تاسو راشئ دې ځای کې د دې فارم کې د ټیکس یو څو پراپرټیز دي مطلب ګوره تاسو دا ټیکس داسې شکل کې پکار دی داسې نه پکار داسې ته پکار دی اوس ګوره دا فارمیټس دي پکې صحیح شولو داسې راته پکار دی دا پکې یو څو قسمه فارمیټ دي دلته راشه داسې راته پکار دی ګوره دا پکې یو څو قسمه دویم یاره به دا ته نارمل پکار دی دویم دې کیسې دي ګوره دا سایز دی که دا سایز داسې کمومه که نه نو تاسو ګوره داسې لیدلی شئ ګوره دا به داسې وره اګزیکټلی مطلب ته به ګورئ چې کوم ځای کې ستا ټیکس چې کوم دی هغه مکمل بس راجاین شي یو بل ته رانږدې شي نو ګوره که تاسو دلته هیلو کې به دې ټایم کې نه دی زموږ ټیکس مکمل ډېر زبردست طریقې سره موږ سره راغلی به دې ټایم کې مطلب زه رالم ګوره دا کلیبري ما سپوز کې چینج کړله دا ما داسې سلیکټ کړو او دې ځای نه سپوز ما ټایم نیو رومن کلیبري اپلای کړله اوس ګوره اوس پکې سایز مساله شوله نو اوس بیا زه نور هم دا سایز داسې را کم کړم څومره یو زبردست طریقې سره موږ څه ټیکس ولیکلی شو اوس به دې سرکل څه به څه کوم دا سرکل به داسې سلیکټ کړو کنټرول کې به د کیبورډ وي څه به کنټرول کې بریک افارټ کار کوي او دې ځای نه ما څه کړو دا ټیکس ما داسې څه کړو دا مې داسې بریک کو مطلب دا سرکل ما ختم کو که سرکل ته نه ختمیم دا داسې وګوره سایز له ما کم کو داسې شپ سره صحیح شولو او دا مې دې ځای ته څه کو دې سره مې مطلب دا مې سلیکټ کو شپ سره مې دا مې سلیکټ کو ای سی مې کو دې سنټر ته مې راوست ای سی په دې ای سی باندې موږ خبره کوو صحیح شو دله مې دا سایز داسې لږ زیات کو ور هیر یو کین سی سایز مې لږ زیات کو او د دې نه مې شپ سره بار ته داسې یو کاپي واغسته او ایکسټرنل یو کاپي مې آوټ سایډ ته مې یو کاپي واغسته داسې صحیح ده تاسو لیدلی شئ اوس وګوره مطلب زبردست طریقې سره دا ټیکس به زه سلیکټ کړم دا ټیکس او داسې ګوره دا به زه لږ روټیټ کړم داسې او ګوره دا ټیکس ما داسې روټیټ کړو صحیح شولو دا وګورئ داسې مې روټیټ کړو تاسو لیدلی شئ یو کې چې کوم دی هغه مکمل په ټاپ کې څومره زبردست طریقې سره موږ سره راغلی صحیح ده دا لاندې چې کوم دی دې ته ما کلر ورکړو سپوز د دې ځای نه ما دې ته دا کلر ورکړو او دا ټیکس چې کوم دی ټیکس له سپوز ما وایټ کلر ورکړو سو یو کین بولډ یور ټیکس ما سپوز کې بولډ هم کو ځکه بولډ کوم نو بیا مطلب سایز زیاتېږي نو زه زوره د ان بولډ پرېږدم صحیح شولو صحیح شو او دا چې کوم دا مین سرکل دی که نه
دې لم ګوره داسې دا کلر ما اگزیکټلی مطلب اوس مې یلو کلر وکړو څه مسله نه ده. وګوره موږ سره څومره یو زبردست طریقې سره ډیزاین موږ سره جوړ شو. دا ستا یو لوګو شوله. ته راشه داسې دې ځای نه دا لاین ټول راواله او داسې دې ځای کې داسې کلیک وکړه صحیح شو. ګوره دلته ما کلیک وکړو او شفټ سره داسې دې ځای ته مې راورسوه. دلته مې داسې یو کلیک وکړو. دا مې کنټرول سی کنټرول وي کو او دې چې کومه کاپي راغله هغه مې په 90 انګل سره څه کړه مې روټیټ کړل. داسې انټر بټن مې د کیبورډ وواله. نو اوس ګوره موږ سره داسې یو ډیزاین سره شروع. او دې ځای کې سپوز ستا چې څه موټیو وي ستا څه مقصد وي ستا د ادارې څه مقصد وي ستا د کمپنۍ څه مقصد وي هغه دې ځای کې یو څو کلیف آرټ راواله مطلب یو څو لوګو ډیزاین راواله ایمیجز راواله هغه دې ځای کې ولګوه. نو تاسو څه ستاسو یو بیج د څه ستاسو تا سره یو لوګو ستاسو وله د ټکس د سرکل فارم د لارې. زه امید لرم چې دا کنسپټ به ستاسو ذهن کې ناست دی. یو بل کنسپټ د ټکس چې هغه د موږ نه هېر شوی چې هغه ضروري دی ډېر زیات. که دلته راشم ګوره دې ځای کې ما ولیکو چې یاره حسان از مای جونیئر برادر داسې یو ټکس ما ولیکو صحیح ده. داسې یو رینډم ټکس ما او صحیح دی. اوس ګورئ تاسو په دې باندې ځان پوهه کړئ. که زه غواړم چې یاره دا ټکس دا لاینونه د خپل منځ کې څه شي دا د بیل شي یعنې دا لاین د بیل شي دا لاین د بیل شي دا به زه څه طریقې سره کولی شم. تاسو به کنټرول کې د کیبورډ ووایئ. کنټرول کې موږ سره بریک فارټ کار کوي څه شو دا بریک کوي. دا لاینونه موږ له بریک کړل صحیح کړل بریک یې کړل. او دا لاین بیل شولو دا لاین بیل شولو صحیح شو. که زه غواړم چې یاره دا ورډز د خپل منځ کې بریک شي نو بیا به کنټرول کې د کیبورډ ووایم. اوس ګوره دا ورډ موږ سره بریک شو دا موږ سره بریک شو دا موږ سره بریک شولو څومره یو ښایسته طریقې سره. که زه غواړم چې یاره د حسان مطلب دا چې کوم الفابیټ دی دا دې څه شي دا دې یو بل سره بریک شي نو بیا به کنټرول کې د کیبورډ ووایم. اوس ګوره موږ سره څه شی شو ان را سره بریک شو ان داسې ایچ بریک شو ټول داسې یو موږ سره بریک شو. نو دا زما مطلب غوښتل چې یاره په دې کنسپټ هم تاسو زه کلیر کړم. نو زه امید لرم چې دا کنسپټ هم ستاسو ذهن کې ناست دی. اوس ګوره ته راشه سپوز دې نه ما سپوز داسې سایز زیات کړو او دلته ما دا حسان از مای دا مې داسې ځای کې کلیک کړو او دا مې داسې سپوز کې دلته راوړو دا مې داسې دې کې کېښود. نو تاسې یو ډیزاین هم داسې سازولی شي. نو دا د بریک هم موږ سره ډېر امپورټنټ کار دی. کله کله مطلب دا بریک کمانډ هم یوز کولی شو صحیح شي. نو دا د ټکس ټول مکمل خلاصه وه. زه امید لرم چې د ټکس ټول څومره هم کنسپټ و په هغې به تاسو یو ښکلې او زبردست طریقې سره پوه شوی یاستئ. که پوه شوی چې میک شور چې ویډیو لایک کړئ هغې نه علاوه چینل سبسکرایب کړئ او مزید داسې ویډیو لپاره هم د فالو کړئ. موږ سره اوسئ. تھینک یو سو مچ. والسلام.